ಚೆನ್ನಾಗಾಯ್ತು ಅನ್ಸೆಯೋ ಇನ್ಶಾಲ್ಲ ಚಿಶಬಾಯೋ ಅಲ್ಲ ಮುಷಲರ ದಾವ್ಗುರು ಮಾ ಪಕ್ಕೋಡುತ್ತಾ ದಾಣ ನಮ್ದದಂ ವಡೆ ಪಕೋಡೆ ka wade tas boy chu pakode mawartaya प्याज टमाटर शाम मेरे चोली पकोड़े बने पकाऊ देच बनन मुश पकाऊ नान मड़े छी तैयार बाजार वाला दा बदा से पीछे डूबा के गड़ दवड़ त पकोड़े छे दाना छे पवला कीजी प्याज टमाटर शायद बे बेसुर के दाउगो नवे तरीका त शो माविल आखिर नहीं वीडियो त जोड़क ए बेटा बात छी बस मुश जू ए बेटा बात तवाई टाटा बाय बाय زکه چې بس درې میاشتې ورسنې عدالت داسې برانونه دي یخ رالی پوره دا وګورو دا یوه پخسله دا لاړه بله بس داسې به سور کوې چوډوې دی اخوړی دی موږ ورسره نن مکروني پخې دي اخرنۍ خرچه ده موږ ویله چې دلته یې وکړو بیا لاړ سو خپل هر لکي مروت ته دا وګورو زبردست تیار سلل نان پکوړه نان شلی دی کنه مزدار زبردست ټیسټ پی دا مې راوړل باره دا وګورو داس زبردسته کوله ته لګي حمله نه په وکړه زه ټوله ویډیو جوړه کړم خو چې دلته دسترخوان باندې جوړو هغه بیا روغه نه سکه جوړه دا مو پخې دي مکروني ورسره دا خرو به روانېږو دا وګورو اخرنی ویډیو اخرنای دیدن ابټ آباد وال لاړو بس ټاټا بای بای نورا دا سبران ندی دلته نورا بخښیک شو اوکے جزاک الله الله حافظ